بسم الله الرحمن الرحيم. ميتانول يا ميتايل الكحول. ميتانول فارمولا الميتانول فارمولا دا CH3OH CH3OH ده ميتايل الكحول فارمولا ده يتا ميتايل الكحول وي ميتانول مرتوي ميتا نول او دا من سر الكحول سلسله کې لمرنه ساده مرکب ده الكحول په سلسله کې الكحول نو په سلسله کې ميتانول لمرنه ساده مرکب ده صحیح ده جوا دویما خبره ده د لمرنه مرکب ده لمرنه الکول ده د سلسله لمرنه مرکب ده یو بل خبره وکي ده چې دا مایع ده مایع ده صحیح ده د الکول دا موږ سره بې رنګ هم ده رنگ نه لري کلرلس ده انګلیسي کې ورته وایي چې کلرلس دی او زهري هم ده چې د موږ سره زهري ده خوند یې چې دی د سوي شي په شان دی لکه شی چې سوځېدلی خوند داسې کوي صحیح ده زهري هم ده ړوندوالی پیدا کوي هلکانو چې پیدا کوي ړوندوالی او که دغه یې زیات شي که نه مقدار 25 ګرامونه که چېرته مقدار یې د 25 ګرامونه زیات شي د میتایل الکوهلو لږ مقدار څښل ړوندوالی پیدا کوي د ړوندوالي سبب ګرځي ړوندوالی بلایندنس چې ورته وایي بلایندنس صحیح ده او که د 25 ګرامو څخه زیات شي مقدار نو بیا د مړینې سبب ګرځي څه سبب ګرځي بیا د مړینې سبب ګرځي په اوبو کې څه شی دی په اوبو کې منحل دی اوبو کې منحل دی اوبو کې حلی کې کثافت یې کثافت یې صفر اشاریه نه او سوری صفر اشاریه و نه دوه دی خو کتاب کې صفر اشاریه نه ولیکلی بیا دا چک کړئ زما په نظر خو دا پاس صحیح دی صحیح ده په 25 ډګري سینټي ګریډ 45 ډګري سینټي ګریډ کې دومره کثافت دی او ویلې کېدو ټکې یعنی میلٹنگ پوائنٹ چور تم گئے ہو میلٹنگ پوائنٹ ویلی کی دو ٹکے ویلی کی دو ٹکے منفی وہ نوی ڈگری سینٹی گریڈ تھے اور جوش ٹکے یا اسی دو ٹکے اسی دو ٹکے سلوش پہ تشاریا و دی پنځه شپېته مخکې لیکلی وو که نه څلور شپېته اشاریه و دی موږ سره میتایل الکول ته بل نوم چې دی د لرګیو الکول هم ورته وایي د لرګیو لرګي نه دي لرګي د لرګو الکول هم ورته وایي چې انګلیسي کې ورته اوټ سپیرټ وایي اوټ سپیرټ وډ سپیرټ دا ورته ولي وایي دا ورته ځکه وایي چې دا به د ارچی د لرګو څخه لاسته راتلل د ارچی د لرګو څخه به دا موږ سره په لاسته راتلل صحیح ده نو که موږ اوډ واخلو دا اوډ واخلو او د هغه
تدريجي تقديروكو تيوكو تدريجي تقديروكو تدريجي فراكشنال ديستيليشن ايكو سيدا ديستركتيف ديستيليشن اندا منغا د هوا پنوشتون کی د دې من تقديروكو سيدا نو من سرا یو مای رازی چې د هغه ته پایرولیجینس اسید ویل کیږي څه ور کیږي پایرولیجینس اسید ورته ویل کیږي یو مای مون سره پیدا کیږي چې په هغه کې میتانولی ایسیټونی اسیتیک اسیدی او الایل الکوهولمی صحیح ده ابیا دا دوه طبقې جوړی دا یوې طبقې چې بیا مونږه تدریجی کسری تدریجی تقدیرو کو نو موږ سره میتایل الکول چې دي دا موږ سره دا څه کیږي دا په لاس راځي چونکې دا لومړني ځل موږ سره پخوا به لرګو څخه د ارچی د وچو لرګو څخه په لاس راتلل له دې له امله دې ته موږ اوټ سپیرر یا د لرګو الکول هم ورته وایو خو ساینسدانانو اوټ چې دی که نه نو موږ ته یو دغه راکوي که موږ ډسټرکټیو ډسټلیشن د دې وکړو ډسټرکټیو ډسټلیشن تقدیر وکړو صحیح ده نو موږ لرا کوي پایرولوجینس دا کتاب کې نشته پایرولوجینس اسید را کوي لکه او دا پایرولوجینس اسید چې دی سوری پایرولوجینس اسید چې کوم دی موږ سره پایرولوجینس اسید چې دی پایرولوجینس اسید چې دی په دې کې څه دی چې موږ سره دې کې ما سره میتایل الکول په دې کې ما سره اسیتون برسته او پیژنې لکان اسیتونی په دې کې اسیتون چورته وي اسیتیک اسیدی دا برسته روانې په سرکه کې اسیتیک اسید موږ سره په دې کې او په دې کې الایل الکولی دا شین پکې نو دا به یو دوه طبقې جوړي یو پاسنه یو لاندې نه د دې دا پاسنه ابي طبقه چې کومه ده پاسنه ابي طبقه چې کومه ده د دې کومه بیا تدریجی تقدیر وکړو نو موږ ته میتایل الکول په لاس راځي نو ګوره د اوډ نه لرګي نه د ارچی د لرګي نه موږ ته پایرولوجینس اسید راغلی چې دغه مخلوط و د مختلف مرکباتو مخلوط و او د دې چې موږ بیا فرد تدریجي تقدیر وکړو دینه موږ سره د شی په لاس راغی میتایل الکول چې دي دا موږ سره په لاس راغلی سمه ده بل یو طریقه یو بل یو میتود چې دی په 1930 کې په 1930 کې په المان کې جرمني کې صحیح ده المان کې جرمني کې یو بل طریقې څخه موږ میتانول لاسته راوړي او په دې طریقه کې د هایدروجن او سی او ها دا یاد ولرئ د ایچ ټو او سی او دې ته موږ یو واټر ګیس ها دې ته موږ څه واټر ګیس نو پالمان کې 1930 کې کومګه ایچ ټو هایدروجن او کاربن مانو اکساید دا سی او چې دی که نه دا کاربن مانو اکساید دی که دې له موږ تودوخه ورکو صحیح ده د زینک اکساید کرومیم اکساید په 400 تودوخه درجه کې دومره لوړه تودوخه درجه موږ ورکو او فشار موږ سره څومره تقریبا 200 اتموسفیری نو دا واټر ګیس چې کوم دی ما سره دا واټر ګیس واټر اوبو ته ویل کیږي د اوبو غاز
واټر ګیس چې دا بدلیږي په تشي باندې په سی ایچ درې او ایچ باندې صحیح ده. دې ته ویل کېږي میتایل الکول، میتانول چې ورته مونږ یو صحیح ده، میتایل الکول مونږ سره راشي صحیح ده. د میتایل الکول ته یو بل نوم هم اخلي اوډ نپتا، اوډ نپتا او اوډ سپیرټ هم ورته وایي. د لرګو نپتا اصل کې مونږ تیل، د لرګي تیل ټایپ صحیح ده. نو مونږ دوه طریقو باندې دا کولی شو لاسته راوړو، یو د واټر ګیس څخه، واټر ګیس څخه کولی شو چې مونږ میتایل الکول لاسته راوړو، او یو مونږ ویلې چې د تشنه مونږ لاسته راوړی شو د اوټ څخه، لرګي څخه. لومړی طریقه دا وه چې مونږ میتایل الکول راوړی شو د لرګو څخه، او دویمه طریقه کې مونږ کولی شو چې مونږ الکول لاسته راوړو د واټر ګیس څخه. واټر ګیس شی دی سی او ایچ ټو دی، سی او ایچ ټو دی صحیح ده. استعمال ځایونه د الکولو چې دي، میتایل الکول مونږ په کوم ځایونو کې استعمالولی شو صحیح ده. استعمال ځایونه مونږ د میتایل الکول څخه په کومو کومو ځایو کې استفاده کولی شو. یو میتایل الکول چې مونږ استعمالو پارملین ورته یو مواد دی، پارملین، فارملین. که لابراتوار ته کله تللی بیولوژي، زوالوژي لابراتوار ته، بیولوژي لابراتوار ته، هلته چې کوم ده چې کوم مونږ سره سمپلی مثلا ملخان یا ماران یا مثال په توګه نور شیان مونږ ساتلي صحیح ده، هغه چې کوم محلول کې ساتي دې ته مونږ فارمرین یو. دا څلوېښت فیصده صحیح ده، د فارمالډیهایډ چې دی دا فارمالډیهایډ د جوړولو کې استعمالیږي. میتایل الکول چې دی، میتایل الکول دا مونږ یو مرکب تاړو چې هغې ته مونږ یو فارمالډیهایډ، او دا څلوېښت فیصده محلول دی ما سره چي دی څلوېښت فیصده. نو دې کې چې کوم مونږ سره مثلا ځینې شیان مونږ غواړو چې دا ډېر وخت لپاره وساتو او دا خراب زموږ نه شي، نو دا مونږ بیا ساتو په پارملین کې. دا پارملین مونږ څه نه، دا فارمالډیهایډ، دا پارملین د تش نه مونږ جوړو، دا د میتایل الکول نه جوړو. همدارنګې مونږ دا استعمالو د محلل په توګه، دې کې مونږ ځینې وخت کې شیان حلو د محلل په توګه مونږ استعمالو، د ورنسو د پاره، همدارنګې رنګونو د پاره، همدارنګې بوټانو د ځلا د پاره، ځلا د پاره، د دې شیانو د پاره مونږ په صفت د محلل چې دا مونږ چې کوو استفاده کوو، په دې شیانو کې استفاده کوو. اوکې بل مونږ دا ویل چې درملونو کې، درمل چې دي درملونو کې دې مونږ دې نه استفاده کوو صحیح ده. پرفیومز چې دي، عطري مواد، عطري موادو کې دې نه مونږ استفاده کوو، عطري موادو کې، پاترونو کې دې نه مونږ استفاده کوو. او ځینې وخت کې مونږ دا انتي فریز په توګه هم استعمالو، انتي فریز د یخ ضد، انتي فریز ځینې وخت کې مونږ دنه استفاده کوو د انتي فریز په توګه باندې. او بل چې کوم ډېر زیات مهم دی، ډی نیچرن، ډی نیچرن په توګه هم ته مونږ دنه استفاده کوو.
دا الکول چې دی ایتایل الکول دا غا الکول دی چې عام طور پر خلک اسکی ډرینکینګ د پاره سکول د پاره نشې د پاره دا استعمالي نو په لابراتوارونو کې به ډېر زیات دا مصرفېدل بس چا بچلی د سکل به صحیح ده خاص کر اروپا او د روسي خوا شادي خوا طرف باندې څنګه هلته غرض لابراتوارونه نو اکثر خلکو به هغه ډېر زیات سکل فری شراب نو دا هغې د مخنیوي دپاره اوس چې دی ورسره څه اچول کېږي میتایل الکول سره اچول کېږي دی اصلي الکول سره ایتایل الکول سره اوس کوم الکول سره اچول کېږي میتایل الکول سره اچول کېږي تقریبا 10% پکې اچول کېږي 10% میتایل الکول چې دی دا ورسره اچول کېږي او چې دی ته بیا موږ یو میتایلیټډ سپیرټ لس فیصد الکول چې کوم دی میتایلیټډ میتایلیټډ سپیرټ لس فیصد سره دا اچول کېږي دې ته بیا میتایلیټډ سپیرټ ور بیا چونکې مو مخکې ویل چې د میتایل الکول د ړوندوالي سبب ګرځي سړی ړندی صحیح ده نو له دې عمله دا به بیا دا کوم اصلي الکول چې دی دا بیا موږ سره به خلکو نسکل نو دې ته بیا موږ یو ډی نیچر د یو شي طبیعت بدلول نو دا د ډی نیوټرن په توګه دا موږ دې نتیجه کوو موږ استفاده کوو او دې وجنه دې ته ډی نیچرنګ ایجنټ هم وایي ډی نیوټرنګ عامل هم ورته وایي ایجنټ مطلب عامل صحیح ده نو ډی نیچر دغه موږ کولای شو چې موږ استعمال کړو همدارنګې دغه چې دی موږ سره د چې باید د څښلو مخنیوي وشي او څوک یې ونیسکي د عام ایتایل الکول نو دې دپاره موږ میتایل الکول اچو او دې ته موږ ډی نیچر یو طبیعت خرابوونکی دغه کوم چې ایتایل الکول چې کوم صفت دی چې عامطور پر ډرینکینګ څښلو دپاره څکي هغه د منځه وړي او څوک یې بس کړی نشي نو دې ما لابراتوارونو چې کوم بودیجه دا ډېره زیاته رقم شوه نو اوس دا لابراتوارونو کې چې کوم الکول دی نو دا خالص نه وي په دا سکوڅ کې نو بیا ړوندوالی سبب ګرځي نو دا زموږ میتایل الکول باره کې لیکچر چې میتایل الکول لومړنی مرکب دی زموږ دا یو زهري دی کثافت یې مثلا دومره دی دوه طریقو لاسته راوړی شو یو طریقه موږ ویلې چې دو لرګونه د ارچی د لرګونه لاسته راوړی شو بلې د واټر ګیس نه موږ کولای شو چې لاسته راوړو